د تلویزیون ډیر قدرمن لیدونکو سلامونه ونیکي هلي طالبانو یو ځل بیا په دې باندې خبرتري شروع کړې دي چې افغان حکومت سره د قطر د دفتر لارې خبر یو ځل بیا پیل شي. د پاکستاني ورځپاڼې اکسپرس ټریبیون د خبر مخې دغه خبرې یو طالب لوړپوړي چارواکي چې په قطر دفتر پورې مربوط ده د ورځپاڼې ته کړی دی، ویلي دي چې طالبان په خپلو منځو کې په دې باندې سلا او مشورې سره کوي چې له افغان حکومت سره یو ځل بیا بیرته د قطر دفتر لارې څخه دا خبرې شروع کړي. دوی وایي چې دا ځل په دغو سلا مشورو کې د طالبانو نظامي چارواکي هم شامل دي او له هغوی سره هم دا مشورې او خبرې روانې دي، او دی په یو ډول سره دا هم وایي چې په طالبانو په منځ کې دغه فکر غښتلی شوی ده چې تر څو پورې د جګړې له لارې دوی هدف ته نه رسیږي، بلکې د خبرو اترو له لارې نه باید دوی خپل اهداف مخته بوځي او خپل اهداف ته رسیدنه وکړي. د دې ورځپاڼې د خبر له مخې طالبانو کې دغه فکر نوی راپیدا شوی ده چې جګړه د حل لاره نه ده او باید له خبرو لارې څخه دا مسله حل شي. دا په داسې حال کې ده چې څو ورځې د مخه افغان ولسمشر محمد اشرف غني له ملل متحد څخه غوښتي وو تر څو پورې د طالبانو د نوي مشر ملا هیبت الله نوم هم په تور لیست کې شامل کی. بیا بلې خواته سیاسي کارپوهان په دې نظر باندې دي چې دا خبرې تر یو بریده پورې موسمي خبرې دي، ځکه چې موسم د سړېدو په حال کې ده او په دغه حالت سره غواړي افغان حکومت یو ځل بیا مصروفه کړي او طالبان خپل پوځي قطعات نور هم غښتلي کړي تر څو پورې راتلونکي وړي ته آمادګي ونیسي. دا چې مسله څه ډول ده، دا د اکسپرس ټریبیون خبر څومره موثق ګڼلی شو، واقعا د طالبانو په منځ کې دغسې یو فکر ایجاد شوی ده او بیا به هم د قطر د دفتر لارې دا خبرې اترې شروع شي او که نه؟ دا په ننني بحث کې له ډېر قدرمن میلمه ښاغلي مولوی صاحب قلم الدین سره چې د سولې د عالي شورا غړی ده او د حرکت انقلاب اسلامي ګوند امیر هم ده له مولوی صاحب سره څېړو. ډېر ښه راغلاست مولوی صاحب، ښه راغلاست درته وایم. خیر راغلاست. ستاسو باور څه ده چې واقعا دا خبرې به بیا شروع شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. له اصل نه دي مخه تاسې ته او د تاسې د تلویزیون پنی کارکوونکو ته او لیدونکو او اورېدونکو ته سلامونه ونیکي هیلي. بعد صلح د افغانستان د خلکو ارمان ده او د موږ د خلکو ارزو ده. خدای دې موږ او د تاسې د ګران هیواد ته صلح راولي او هر هغه څوک چې د دې صلح خند جوړېږي او دې لاره کې خندونه جوړوي هغه ته د خدای هدایت وکړي، که هدایت نه وي خدای دې هلاک کړي او موږ او تاسې د خدای صلح ته ورسي. صلح خو د ما په عقیده باندې دا فکر اوسنی نه ده چې طالبانو ته اوس فکر پیدا شوی ده چې د جنګ له لارې نه موږ قدرت نسو رسېدلی یا جنګ د حل لاره نه ده. طالبانو په وار وار باندې دا ویلي دي چې جنګ د حل لاره نه ده، خو څنګه یې اراده پیدا شي په هغو طرفونو کې چې هغه د طالبانو مقابل دي هغو کې اراده نه وه، له ابتدا نه اراده نه وه پکې. ما د تاسې له تلویزیون نورو تلویزیونونه هم دا خبره کړې ده چې طالبانو خو په لومړي سر کې په کندهار کې وړاندیز وکړ د صلحې، خو چا غوږ ورته کېنښود. حتی کرزي دا خبره ومنله، خو هغه ډېر اول وخت و، امریکایانو ونه منل. دا صلح امریکایانو هغه وخت کې رد کړل. طالبانو له هغه وخته تر اوسه پورې د صلحې طرفدار دي، صلح غواړي، خو چې یوه قوي اراده د دې پیدا شي چې رښتیا صلح ورسره وسي. سلیمان صاحب دلته خو بیا څو خبرې دي، بهرني لاسونه د پاکستان لاس، د امریکا متحده ایالاتو شتون، د ارادې خبره کوو. تاسو داسې ښکاري چې دغه ټولې خواوې د اراده لري، اراده نه لري، او که افغان حکومت هم د دې اراده نه لري؟ و ټولې خواوې اراده نه لري، پاکستان اراده نه لري، خارجان اراده نه لري د صلح دپاره. افغان حکومت په یو لړ هغو مشکلاتو کې چې دوی راګیر دي، دوی مجبوره دي چې هغو مشورو ته او خبرو ته غوږ ونیسي چې هغه متحدین ورته وایي. نو په دې اساس باندې ارادې ضعیفه دي. که ارادې قوي شي نو
همدغه ډاکټر غنی چې لدنه دی مخه متحد و د کمپاین په وخت کې هغه د دوی تبلیغات و او دوی له موږ سره ژمنه کړې وه او دوی رښتیا متحد و صلح ته چې دوی به په اول قدم کې صلح کوي. زه د غنی په اراده باندې شک نه راوړم خو په هغو مشکلاتو باندې مې شک ده چې هغه خارجان دي لاس لري په دې مسایلو کې ډېر وارې افغان حکومت صلح ته نه پرېږدي د دوی اراده ضعیفه کوي په هغو ځایونو کې چې هلته د طالبان دي په هغو ملکونو باندې همداسې په مشوره باندې خبرې کوي. د پاکستان په حکومت کې هېڅ کله اراده د خیر نشته، د صلح اراده خو ابدا نشته، د خیر اراده افغانستان ته نه لري. سید دا د اکسپرس ټریبیون چې دا خبر ورکړی دی مولوي صاحب، دا تر ډېره بریده پورې دا ورځپاڼه خلک په ایسای پورې تړلي بولي، ځکه چې د صلح او د طالبانو مسائل همدغه ورځپاڼه کله ناکله رابرسېره کوي. نو تاسو داسې ښکاري چې یو ځل بیا د پاکستان کوم هدف ته په دې خبره کې چې اوس دا خبرې جوړ کړی ده چې طالبانو یو لوړ پوړي چارواکي خطر د دفتر یو لوړ پوړي چارواکي دا خبره کړې چې موږ په دې سره مشورې کوو چې څنګه یو ځل بیا د افغان حکومت سره خبرې اترې شروع کړو. زه سیف الرحمن که رښتیا ووایم، د پاکستان د حکومت خصوصا د ایسای هیڅ یو خبره قابل د اعتماد نه ده، هیڅ خبره قابل د اعتماد نه ده. دوی تاسو ګورئ په دې 15-16 کاله کې چې دوی څه نه وایي، یوه ورځ څه وایي، بل ورځ څه وایي، یوه ورځ د افغانستان صلح په کشمیر پورې تړي، یوه ورځ طالبانو ته وایي که بې د موږ له مشورې نه تاسو خبرې وکړئ دا به بیا تاسې به دلته نه پرېږدو، یوه ورځ وایي موږ د افغانستان د صلح سره کومک کوو، یوه ورځ بیا وایي چې دلته په افغانستان په پاکستان کې لاسوهنه کوي. نو د پاکستان یوه خبره قابل د اعتماد نه ده. یو او دغه ورځپاڼه چې تقریبا په سلو کې اتیا په ایسای پورې تړلې پاڼه ده، نو دوی کله داسې مانورونه اجرا کوي د همدغو پاڼو له لارې نه چې دوی هدف کې لري. په هر صورت دوی که د طالبانو له خوا ویلي وي یا یې نه وي ویلي، زه وایم افغان حکومت څرنګه چې په قطر کې دوی د طالبانو سره ولیدل، طالبانو سره خبرې وکړې، خپله مستقیمې خبرې ورسره وکړې او هغه دې ته آماده سو چې خبرې به په مخ باندې بیایو. زه بیا هماغه مسله پیشنهادومه او دا هم ډېر احتمال شته چې افغان حکومت به په موجوده حالاتو کې له دوی سره په قطر کې رابطه کوي. دا د ما خپله شخصي خبره ده احتمالا. اوس افغان حکومت ته د رابطې مسله څومره جدي او څومره یعنی بغښتلې ده دا خبره واقعا رابطه شته؟ داسې رپورټونه خبره شو مولوي صاحب چې د ملي امنیت د شورا سلاکار هنیف اتمر سفر کړی ده، د ملي امنیت رئیس ستانکزي صاحب په دې برخه کې سفر کړی ده. یعنی ستاسو معلومات څه دي چې دا رابطه څومره قوي ده له قطر دفتر؟ زه خو خپله مې دا عقیده ده هغه ستانکزی خو تقریبا روابط زیات دي له مختلفو اړخونو سره، د دا لس کاله وکاله چې په صلح کې کار وکړه، د له مختلفو اړخونو سره لارې پیدا کړلې او له دوی سره وخت په وخت خبرې وکړلې او هغه ډېر کوشش هم د دې وکړه چې زمینه د دې برابره سي چې دا د صلح مذاکرات مستقیما شروع سي. متاسفانه هغه وخت هم اوس هم خارجي کړیو نه پرېښودله، خنډونه یې پیدا کوله، نه غوښته چې صلح وسي. اوس د ما خپله عقیده دا ده چې افغان حکومت به خپله د ما په عقیده باندې په کار باندې لګیا وي، خو که نه وي د ما پیشنهاد دا ده چې تاسو په دې باندې پوه شوئ چې طالبانو په مطلق باندې هغو دوی صلح ته ډېر لیوالتیا وښودله او ډېره خوشبیني وښودله او پاکستان هغه
خلق راو غوښتل او پاکستان کې تهدید کړ بیرته ولېګل او دوی ته حتی اخطار ورکړ پاکستان کې ډېر مشکلات دي په مقابل کې پیدا کړل. اوس د هغو مشکلاتو ته په کتو سره او د پاکستان لغه اخطار سره افغان حکومت مناسب ده چې څرنګه وکولی سي مختلفې لارې پیدا کړي، هغه مخفي لارې باید افشا نه سي، که اتمر تللی یا هلته که ستانکزی تللی یا ځي یا اوس ورسره رابطه لري، د دې افشا د صلح دپاره نقصانمند ده، باید پټه وساتل سي. دا چې څه ډول لارې ورته پیدا کولی شو په دې باندې خبرې کول ضرور دي. امامولي صاحب، تاسو څومره ښکاري چې واقعا طالبان د پاکستان له حسارت نه راوتلي دي؟ طالبان خپله خبره کولی شي، هغه څه چې دوی وایي، یعنې د قطر دفتر خبره کوو، څومره دا ویلی شو چې واقعا د طالبانو خپله خبره ده او نه د پاکستان خبره؟ دا د وروستي سفرونه، د مخفي سفرونه چې شوي دي په دې ارتباط باندې چې کله رسنیو رپورټونه خپاره کړو، نو د دې سره سره دا رپورټ هم خپور شو چې طالبانو دوه مهم چارواکي د قطر راغلي دي پاکستان ته، او د دې لپاره راغلي دي چې دوه خبرو په ارتباط باندې وضاحت ورکړي. دې مسلې ته په کتو سره تاسو ته ښکاري چې طالبان خپله خبره کولی شي او د پاکستان له حسارت نه وتلي دي؟ زه یوه خبره وکړم تر دغه نه لږ مهمه. آیا موږ کولی شو چې په تېرو 15 کلو کې دلته طالب چارواکي راغلي دي، هغو ته چا زمینه برابره کړې وي، یا له هغو نه چا کار اخیستی، یا اقلا هغو ته چا د کور زمینه برابره کړې وي، د کور کرایه ورکړي، یا یې چېرته کوم ځای باندې هغه کړي، له دوی سره څه وسو؟ همدارنګه باید موږ وګورو چې اوس هغه طالب چې هغه د پاکستان له اثراتو راباسو، یا یې د بل له اثراتو راباسو، یا یې لږ مجبوریت راباسو چې هغه اوس په کې لګیا ده، لاس په جنګ ده، دښمن ده. دای له دې دښمني نه چې راباسو څنګه اطمینان ورکولی شو چې ته به څنګه یې، چېرته به یې، څوک به لاس در واچوي، دروابې نه چي، ای آیا ته به په امن یې، نه به یې، د تا به څه حالت یې؟ په دې سره کتو سره تاسې ګورئ، موږ دلته راغلي یو، د حکومت ته مشروعیت ورکړی، دلته دا طالب چارواکي چې څومره دي، تر ملا ضعیفه پورې، تر متوکله پورې، رحماني دلته شهید سه، دغه طالبان دلته چې راغله، دغه حکومت ته یې مشروعیت ورکړ. دغه د طالب جګړه یې ناروا وبلله، ځکه دلته دوی کېناستل. د دغه په مقابل کې چې د حکومت ته یې مشروعیت ورکړ، دغه جواب یې وویلې، دلته کېناسته، همکاري یې وکړه، په صلح کې کېناستل، د دغو سره چا څه وکړه؟ نو هغه زه په اطمینان د تاسو خپل شخصي بحث په ارتباط باندې نه وکړئ، یعنې تاسو سره مثلا د سولې شورا غړیتوب لري، علما شورا، ان تاسو سره هغه څه نه دي شوي چې باید یو طالب چارواکي سره شي، پخواني طالب چارواکي سره یو څه باید شي؟ نه نه، نو څه شوي؟ هېڅ شی نه دي شوي، غیر له هغه وخت نه چې رحماني شهید سه، نو کرزي صاحب ته پیشنهادونه وسو د شورای عالي صلحې نه، چې دغه خلک چې دلته دي په خطر کې دي، او په خطر کې وو، د صلحې د عالي شورا غړي په ولایاتو کې تروس کړل شول، شهیدان کړل شول، وویستل شول. دلته رحماني شهید سه، په کونړ کې د صلحې د شورا رئیس هلته شهید سه. نو بیا یې دغو د صلحې د شورا اعضاو ته درې نفره ګاردان ورکړل، دا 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 یو کار کړ. هغه زمانه کې کرزي صاحب د ما په مخ کې امر وکړ، د ما په متعلق باندې، چې دوی ته کورونه ونیسئ، چا ونه نیول، همدغسې خبره پاتې شوله. د صلح په شورا کې موږ یو، خو د صلح په شورا کې غیر له عمومي مجمع نه څه دایره سوي وي، موږ یې غوښتي یو په عمومي مجمع کې کېناستلي وي، هغه بیا د درېو میاشتو ګزارش ورکړی وي، ګزارش که صحیح وي که غلط وي، خو موږ یې واورو، که څوک انتقاد پرې باندې وکړي هغه بېله خبر ده. له یو کال نه راپه دې خوا بیا دا عمومي مجمع نه ده دایره سوي چې ټولو سره لیدلي وي او په دې باندې بحث کوي. مولوي صاحب، د سولې د عالي شورا په نوې رهبري باندې، د سولې د عالي شورا
آزاد چې دي ته یو ډول باندې ناراضه دي. دوی وایي چې دا شی انحصار شوی ده په یو شخص پورې یا په یو کور پورې انحصار شوی دی. نه داسې م نه وایم. د پیر صاحب مبارک شخصیت ته کاملا احترام لرم. جهادی رهبر ده دی مګه روحانی رهبر ده او د صلح د شورا د رئیس حیثیت ورته بالکل مناسب بولم. دا چې څومره زمینه برابره ده او دوی تر اوسه پورې ولې مجمع عمومي نه ده راغوښتي، دا به هغه مسایل وي چې تر اوسه پورې دوی په دې نه دي توانېدلي چې صلح شورا ته بودیجه پیدا کړي. او هغه دونرانو چې پخوا یې دې ته بودیجه ورکوله هغو بنده کړه. اوس چې چا وعدې کړي دي هغه لا تر اوسه په خپلو وعدو باندې وفا نه ده کړې، نو په دې اساس باندې د صلح د شورا عمومي مجمع نه ده دایر شوې. هغه اتلس کسان چې هغه د صلح د شورا اجرایه شورا ده هغه دایریږي په هر هفته کې یو دفعه دایریږي. نور مسائل د سولې د شورا د دفتر لخوا نه چې کوم اجرا کېږي، نو د سولې د شورا دفتر او د جناب پیر صاحب کور ډېر سره نږدې ده، همالته نږدې ورځي هغه اجرا کوي. پرون مې چې پوښتنه وکړله چې دا د سولې د شورا عمومي مجمع دا خو یو وارې باید دایره شوې وای چې اقلا دغه نوي معاونین راغلي دي، نوي کسان کې راغلي یو له بل سره خو پېژندلي وای. نو د صلح د شورا مالي چارو مسؤول راته وویل چې دا خو تاسې باید خپله پیر صاحب ته ورته وایي. نو په دې وجه باندې به دغسې پاتې یوه خبره دا ده. دوهمه خبره دا هم نه ده معلومه چې اوس د صلح شورا څومره صلاحیت لري په خپلو اجراتو کې. آیا دغه د صلح مسله دوی په مخ باندې بوزي که امنیت یې په مخ باندې بوزي؟ اوس خو د موږه د صلح کار به تر هغه وخته پورې امنیت په مخ باندې وړي، ریاست جمهوري کې به وي، هر کې به وي، تر څو پورې هغه یوې پایلې ته ورسیږي. چې کله پایلې ته ورسیږي بیا یې د صلح شورا ته وړاندې کړي. چې پایلې ته ونه رسیږي هغه مسایل تر هغه پورې باید اسرار وي، هغه پټ وساتل شي، مشکلات پکې پیدا کېږي، خنډونه ورته پیدا کېږي. نو تاسې هم لازمه ګڼئ چې تر هغه وخته پورې دا په یو ډول په استخباراتي شکل باندې مخکې لاړ شي. موږ وایو چې نه، یو وارې د دا اعتماد پیدا شي چې هر څوک د صلح د شورا خلک وکولی شي، یو تعداد خلک چې کولی شي صلح ته راوبلي روي بللی شي او ونه ډار شي له دې نه چې دا به ونیول شي، دا به څوک لاس پرې واچي، د دې امنیت به بیا صحیح نه وي، دې ته به څوک امکانات ورنه کړي، د دې عشاو عباده به بیا نه وي، هغه لاس به بیا د ما په ګریوان کړي. نو په دې اساس باندې زه هم نشم کولی چې څوک دعوت کړم، څوک راوغړم، بل یې نشي کولی، بل یې نشي کولی. دغه امکانات یا دغه تعهدات دا ډېر مهم دي. د صلح شورا تم ډیر مهم دي، دولت تم ډیر مهم دي، رئیس جمهور باید ژمن واوسیږي څرنګه کولی شو چې یو څوک راولي او هغه بیا څنګه صلح ورسره وسي، څنګه له جنګ نه لاس واخلي او څنګه کېناستل شي، دا باید حمایت موجود وي. دا چې له دې سره دا بحث هم مهم ده چې د صلح شورا له کومو امکاناتو نه کار واخلي. پخوانی د طالب چارواکي چې په کابل کې دی، اوس په کابل کې میشتي، دا څومره خراب ته کېدلی شي له قطر دفتر سره یا له نظامیانو طالبانو سره چې هغې سولې ته راوغواړي؟ ډېر فرق لري. پخوا د کرزي صاحب په لومړۍ دوره کې، په دوهمه دوره کې په ویلو کې د طالبانو سره داسې فکر و چې دغه کابل کې چې کوم طالب خواني چارواکي راغلي دي، نو دا هم دولت او د دولت خلک دي چې هر چېرته وګرځي باید له بینه لاړ شي. نو د موږ حیات په خطر کې ولوېده، د باندې نه سوی تللی، حتی په کورو کې م څه نه درلودله چې ځان پرې باندې وساتلی شو. خو اوس ډېر وخت بدل شه،
وست هر چه خلا خلاص ولی هر چوک پس صلح بندیم خبری که دولت بندیم انتقاد که او اغا دویم پدی بندی پویسو چه نه داشه نه ده چه طول کابل که چه خلق دیده بر طول زتی یهود و نسواراوی اغا دویم پدی بندی پویسو حتی ده ملا منصور مسئله داوه چه اغا پس صلو که صل صلح وقتا اغا دی صلح قربانیست دا چې څوک یې نه مني هغه بېله خبره ده. موږ په ابتدا کې ملي وو چې ملا هیبت الله د صلح دپاره یو جوړ سړی ده، دا نه دومره افراطي سړی ده او نه دومره دغه ده چې دی له هغې ورځې نه صلح ته ژمن و. له هغې ورځې بالکل صلح غواړي، خو څنګه وکولی شي چې هغه خلک راوستلی شي؟ زه که ووایمه مناسبه به وي، ډېر داسې ګروپونه شته په افغانستان کې چې هغه جنګ کوي، هغه د ایسای تر تاثیر لاندې دي، خو یو په بل باندې خبر نه دي. د ایسای مختلفې ادارې دي، یوه اداره نه ده لکه د موږ دیرسم ریاست و څلوېښتم ریاست و نویم ریاست. هر د هغو هره اداره ځان ته خپل بخش لري. په داسې بخشو کې یو تعداد ګروپونه دي چې هغه هېڅ د طالب تر تاثیر لاندې نه دي، او ظاهره طالب ده ولیکن رابطه مستقیما لغی اداره سره ده چې لغی جان رهبری کیږي. نو طالبان ته دا هم ضروري وه چې څرنګه وکولی شي یواری دوی په خپلو کې ټول په دې باندې قانع شي چې صلح ډیره مهمه ده. یو دوم، څرنګه وکولی شو چې اوس دولت کله له حزب اسلامي سره صلح موافقه لاسلیک شوه، دوی ډیره ګټه وکړه، ډیرو خلکو ته د زمینه برابر سوه چې اوس له هر چا سره ورباندې بحث وکړي. طالبان هم په خپل مابین کې دا بحث به کړی کوي، به یې اوس ویم کوي چې که چیرې دولت په هغو تعهداتو باندې په هغو توافقاتو باندې چې له حزب سره سوي دي طالبانو سره په هغو توافقاتو باندې عمل وسي، د ما عقیده دا ده چې دا یوه ښه لاره کیدلی شي، ډېره ښکلې لار ده. او په دې لاره باندې به غالبا چې دوی کار هم کوي، ما درته وویل چې اسرار بعضې شته هغه به پټ وي، نه به افشا کوي، لپاره د دې چې یو تعداد زیات خلک دي خارجي او داخلي چې هغه د صلح د پروسې خندي او د دې مخنیوی کوي. نو د هغو نه اسرار باید پټ پاتې شي، دا د عقل تقاضا هم ده. خو ډېره مهمه خبره دا ده، دولت چې په هر قیمت باندې کېږي دغه پیسې چې په جنګ باندې یې مصرفوي، دا دې په بل لار مصرف کړي، په طالبانو دې مصرف کړي، هغو ته دې زمینه برابره کړي، د خارجانو لاس دې وباسي. زه چې مجبور یم جنګ مې کړی ده، اوس مې ته نه پرېږدې، څه وکړم؟ بله چاره ما تنیست، یا لار را تا پیدا که، که لار نه را تا پیدا که، نخو زو مجبوریم جنگ کم. نو چوم را خم آقیه گرنه یا اوس، یا دی قطر دفتر چوم را خم آقیه گرنه، یا دی اسلامی سر تیاره یا دی سول لارم ایجاد شوه ده، یا بل بحث ده ده چه لدغ موقعی نبا استفاده وشه و کنه. نظر په عموما کې دا ده چې بیا ژمی را روان ده، مولوي صاحب به و ده په ژمي کې طالبان حکومت په سوله باندې مصروفوي، د سولې په خبرو اترو باندې، اما دوی هڅه دا کوي تر څو پورې پسرلي لپاره خپل نظامي امادګي ونیسي. متاسفانه کاشکې چې موږ خپل دولت په خپل اختیار ولاړ وای. موږ خو ټول مصاریف هم له دې باندې نه دي، د خارجانو له لاسه د موږ معاشات دي، د موږ مختلف معاشات د دوی له اړخه دي. موږ که یو څه مخالفت کوو په مقابل کې بلا خندونه جوړېدای شي، نو د دې خندونو د جوړېدلو په اساس باندې دولت کوشش داده چې څرنګه وکولی شي په یو طریقه له طرقو نه داسې لاره جوړه شي چې له هغې لارې نه د طالبانو سره صلح راسي. اوس
دا تاسو به په لاندې ول مو دا خبره توکي چې وخت کاپ تل لاند به درته وایم لاند خبره ده چې موږ څنګه وکولې سو طالب تلار خلاص کو زمينه ورته برابر کو او د دې حیات تامین کو په هغه توافقات چې د حزب سرسي په غور سره معاملې وکړو خو هغه خلک چې په کمین کې دي بهرني استخبارات استخباراتي کړی کاغه د موږ هم سایګان دي یا دیبان دي خلک دي دغه له تهدیدات څنګه ځان خلاص کو هغه چې کوم خندونه ایجادې دغه مخه څنګه ونیسو هغه ته په څه قسم باندې قناعت ورکو دا د موږ د دولت وظیفه ده چې څنګه دا کار وکړی شي نو که دا کار یې وکړو زمینه به برابر شي صلح ته صلح به وشي صحیح ډېره مننه مولوي صاحب کور ودان چې بحث کوئ سره ډېر تشکر سلامت قدرمنو لیدونکو ستاسو له ملتیا مننه کوو بحث مو پای ته ورسېده تر بیا مو لا مرشه